سلامونه خو چریزه زه بهلا سلامات ما تاسو له تلو نیوز المانه د ټاکنې خبرونه لیدونکو است. د امریکا متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر جان کیری تیر شپه کابل تر هغه ښاغلی کیری په کابل کې د ټاکنې لانجې د واري لپاره د افغانستان ولسمشرۍ ټاکنو له دواړو کاندیدانو سره لیده کاته وکړل. ویل کیږي دواړو کاندیدانو د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ته ډاډ ورکړی چې دوی با اعتباره شفاف او د منلو وړ نتایج غواړي. کیری له دې مخکې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو له خاص استازي یانکوویچ سره په کتنه کې وویل چې د افغانستان د انتخاباتو مشروعیت په نامطمئن حالت کې دی او همدا ډول د انتقال پروسه هم په نامطمئن حالت کې ده. نو ډېرې چارې دي چې باید ترسره شي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر له ولسمشر حامد کرزي سره هم وکتل. ولسمشر کرزي ښاغلي کیری ته ډاډ ورکړ چې د نوي ولسمشر د لوړې مراسم به له ټاکلي پلان سره سم د زمري د میاشتې په یولسمه نیټه ترسره شي او د دې کار لپاره لازمې تیاری نیول شوي دي. دروستانو زموږ بحث همدې موضوع ته ځانګړی شوی. زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د ډاکټر اشرف غنی احمدزي د ټاکنیز دفتر غړی نعمان شینواری، د ډاکټر عبدالله عبدالله د ټاکنیز دفتر غړی طوفان وزیری، د سیاسي چارو کارپو مفتي احمد فرزان او د سیاسي چارو کارپو آصف آشنا. تاسو ته کړه لاسته خوند ته په خیر راغلی. راځم شینواری صاحب، تاسو ته د امریکې د بهرنیو چارو وزیر جان کیری نن د تحول او تداوم د ټیم له مشر ډاکټر اشرف غنی احمدزي سره هم وکتل. د بحث عمده ټکي څه وو؟ هغه کوم مهم موضوعات چې دوی البته په ټوله کې ټاکنو په چارچوکات کې په کوم مهم موضوعات باندې دوی سره بحث وکړو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. صدا صاحب، تاسو ته ستاسو د موجوده میز درنو میلمنو د ټلو تلویزیون د ټاکنې برنامه ډیرو محترمو لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. روژه ده طبیعتا دا میاشت خود طاعت و عبادت و دو بندگی میشته. خو موږ به همداسې یو تعبیر د دې خپلو د دې کړنو نه داسې وکړو چې دا هم یو عبادت دی چې په خاطر د خدمت د خلقو له او د افغانستان د ملت مظلوم ملت د خدمت لپاره راوتلي یو. نو الله دې په عبادت کې حساب کړي. دقیقا د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر نن افغانستان زمونږ ګران ټاټوبی افغانستان ته راغی او زمونږ د تحول او تداوم ټیم د محترم رهبر سره یو مبسوط او مفصله ناسته درلودله. البته زه یو خبره په ډیر وضاحت سره کول غواړم چې ناسته په ډیر د ډیر صمیمیت او د ډیر اعتماد په فضا کې ترسره شوله. ډیر دوستانه مباحث ترسره شو. البته چون آغاز د ملاقاتو فکر کومه چې د دې ملاقات په تعقیب به بل ملاقات هم ترسره کیږي په ټولو مسایلو باندې بحث وشو. زمونږ د ټیم فیصله همدا ده تر څو پورې چې نتایج نوي معلوم شوي په جزئیاتو باندې اوس بحث مونږه د وخت نه مخکې ګڼو. بلی کله چې زمونږ بلی کله چې نور ملاقاتونه هم ترسره کیږي او مونږه یو نتیجې ته رسیږو بیا به انشاءالله د تحول او تداوم ټیم د افغانستان د قوانینو په رڼا کې او د افغانستان د ملي منافعو په رڼا کې چې څه ترسره شوي دي مذاکرات، هغه مذاکرات به په ټولو جزئیاتو سره ستاسو د رسنیو د محترمو رسنیو د لارې نه د افغانستان د ملت سره شریک کړي. بلې، دې تر څنګ یعنې هغه مشخص ټکي چې اوس خپله د امریکې د بهرنیو چارو وزیر سره خپله ستاسو د ټیم مشر په مشخص ټکو باندې ورسره بحث کړی وي او دایم کله چې دلته راغلو ویل کېږي خپله د ولسمشرۍ له دواړو نمایندانو څخه یې دا غوښتنه کړې ده چې تر اوسه پورې یو ګټونکی نه دی معلوم او دا وروستي نتایج معلوموي چې واقعا څوک د افغانستان راتلونکي ولسمشر په حیث باندې راځي. یعنی څه ډول اوس شونې ده چې واقعا د کمیسیون باندې خو باور شتون نه لري، ولسمشر یو کاندید په هغې باندې باور نه لري، اوس خپله دغه پرېکړې یا هغه کومې مشورې چې خپله دغه د امریکې د بهرنیو چارو وزیر ورکوي څومره شونه ده چې واقعا هغه کوم تضمین شتون لري چې دواړه نمایندان په هغې باندې بیا سره یو ښه د تحول او تداوم ټیم خو په خپل پریس کانفرانس کې پس دې نه چې ابتدایي پایلې اعلان شولې موږ خپل موقف اعلان کړ چې دا نهایي پایلې نه دي. موږ خپل خلکو ته او د افغانستان ټول ملت ته دا خبره په ډاګه کړله چې نهایي پایلې نه دي. موږ به وخت ورکو د افغانستان دوه مستقلو کمیسیون ته، خصوصا د شکایتو کمیسیون ته، چې هغوی د شکایتو په ارتباط خپلې پلټنې ترسره کړي، خپلې بررسیګانې ترسره کړي او په نهایت کې چې کوم نتایج لنیږي هغه به بیا موږ ته مورد قبول وي. البته زه یو خبره په ډاګه کول غواړم، هغه دا چې افغانستان یو مستقل هیواد دی، افغانستان یو د حریت لرونکی هیواد دی،
او هیڅ کله منګه هغه تصامیم په ملی مستوا او په بین المللي مستوا چې د افغانستان حریت د افغانستان استقلال د افغانستان قوانین نقص کړي خصوصا د افغانستان د دوه کمیسیونونو حریت او استقلال نقص کړي هغه منګه مردود ګڼو او هیڅ کله هغه ته اجازه ورنکړو چې دا تر سره کړي د بهرانيانو کیره غزول د افغانستان ملي پروسې ته دغه په مناسبت مثلا د امریکای سفارت د امریکای بهرانيو چارو وزیر د یوناما هم دا ورته نوم رسول الله څخه دا وخت د متحده د امریکا د متحده ایالاتو د وزیر راتګ افغانستان ته صرف یو سیاسي اړخ لري او زمنن یو اخلاقي اړخ لري تر څو وکولی شي چې د افغانستان زیده خله خصوصا دو ټیمونه د جناب ډاکټر صاحب عبدالله او د جناب ډاکټر صاحب اشرف غنی سره مذاکرات وکړي چې د افغانستان د قوانینو په رڼا کې د هغه منل شوي اصول او پرنسپونو په رڼا کې ټول مسایل تعقیب کړي فکر کوم د دوی راتګ صرف امریکا او جنبه لري د افغانستان قوانین په خپل امریکا په دلته په افغانانو باندې پلي کوي او کنه موږ او تاسو هغه بنسټونه چې د پارلمانسته شوي دي موږ او تاسو خپل د پارلمانسټونه لرو ولی واقعا د ضرورت پیدا کیږي چې موږ او تاسو په خپل بنسټونو باندې باور ونه لرو او د نورو څخه په اړه باندې د مداخله البته دا خو به جناب جنکيري خو به زمونږ په غوښتنه نه وي راغلی نه اصلاحات د تحول او تداوم ټیم که هیڅکله دا غوښتنه نه ده ترسره کړې البته د دوی راتګ فکر کومه کله چې جناب ډاکټر صاحب عبدالله یو مجلس درلوده د لوی جرګې په خیمه کې هغوی د دې خبرې تذکر وکړه چې جنکيري را روان دی د جمعې په ورځ فکر کوم چې د هغوی د مطالبې په اساس راغلی دی زمونږ ترکیز همیشه دا و چې مونږ خپل هر لوري ته افغاني هویت ورکو او افغانیزه کړو منګه ته دا خبره ډیره بده ده چې د افغانستان په قضایو کې چې افغانستان خلک د افغانستان شخصیتونه د هغې توانمندي لري او د هغې ظرفیت لري او منګه مراجعه وکړو نورو خارجي محورونو ته خو البته یوه خبره زه کول غواړم چې د امریکا متحده ایالات د افغانستان د یو مؤثر همکار په حیث باندې په مختلفو اړخونو کې کولی شي چې د افغانستان سره په مختلفو اړخونو کې ممد او همکار واقع شي په دغسې وخت کې چې د اصلاحات او همپالنې ټیم خپل موقف اختیار کړی دی د دې په خاطر چې هغوی متقاعد کی هغوی د خبرې ته راولي چې د افغانستان قوانینو ته سر نه تسلیم کیدی د افغانستان د دوه کمیسیونونو حریت او استقلال تسلیم کړي او بل اخره د افغانستان د ملت اراده ته سر نه تسلیم کیدی کدی خبرې ته د دې لپاره د دوی راتګ د خبرې ته منجر شي مونږه استقبال وکړو ډیر مننه کوم شرایط برتره ګرځم تاسو ته ډاکټر صاحب وخن د خپل د امریکایي بهرنی چارو وزیر د اصلاحات او پالنې د ټیم له مشر سره هم لیدکاته درلودل نن ورځ او هم د انتخاباتي موضوعات او هغه لانجې چې په دغه پروسه کې رامنځته شوي دي هغه مهم موضوعات واقعا هغه مهم ټکي څه و چې نن دوی دواړو تر منځ په هغې باندې بحث سره وشو استاد صاحب تاسو ته قدرمنو میلمنو ته د افغانستان شریفو خلکو ته سلامونه نیکې هیلې او زه فکر کوم اوس څلور بجې څه بالا دي چې دا اوس د ډاکټر صاحب ملاقات د جنکيري سره پای ته ورسېدی او زه مکمل په جزئیاتو باندې تر دا اوسه خبر نه یم خو په هر صورت جنکيري په نړیواله کچه او د امریکې په متحده ایالاتو کې بلخصوص په جنوبی آسیا کې د یو ښه ډیپلوماټ او یو ښه درېمګړي شخص په صفت مشهور دی او پیژندل سوی دی او همیش په هغو مغلقو قضایاو کې په هیوادونو کې چې د دوو سیاسي اړخونو ترمنځ ستونزه رامنځته سوې د دوی هغه منځګړیتوب دغه هیواد په ګټه تمام سوی دی په هر صورت طبیعي ده چې په افغانستان کې بلاخره د افغانستان د شرایطو مطابق ټاکنې د ستونزو سره مخامخ سولې او پراخ تقلب پکې اوسو په ټاکنو پروسه کې او دواړه کمیسیونونه خپل مشروعیت له لاسه ورکوي نه زموږ په اند باندې نه بلکې د نړیوالې ټولنې په اند باندې او تاسې د جنکيري ډابنز او تاسې د امریکې د متحده ایالاتو د سفیر او نورې نړۍ هغه مهمې ورځپاڼې تاسې په دوو درو ورځو کې لوستی سي چې هغوی د افغانستان د ټاکنو په پروسو باندې هغه خپل اعتبار له لاسه ورکړی دی بین المللي مشروعیت او ملي مشروعیت له لاسه ورکړی دی بلخصوص څنګه چې جنکيري رالی په خپل لومړنۍ خبرو کې هم دا وویله چې د کمیسیونونو د بیرته اعتبار ورکولو لپاره زیات کار په کار دی چې ویکو او دا اسانه خبره نه ده چې هغه اعتبار چې د لاسه ورکړی دی هغه دې بیرته یاداشت سي خو له دې لپاره به کار کوو پر همدې منظور باندې
جانکیری او د امریکای متحده ایالات لازم وګڼل چې دوی افغانستان ته راسي. دا د اصلاحاتو امپالین د ټیم په غوښتنه باندې جانکیری نه دی راغلی. بې له شکه چې جانکیری ډاکټر صاحب عبدالبلا ته ټلیفون کړی و او ټلیفوني خبرې سوې، لیکن د اصلاحاتو امپالین د ټیم په غوښتنه باندې نه دی راغلی. امریکای متحده ایالات خپل سیاست لري، هغوی په افغانستان کې او په سیمه کې خپل منافع لري. د افغانستان سره یو ګډ ماموریت لري، ګډې منافع لري او په سیمه کې د ګډو ارزښتونو لپاره هڅه کوي. نو پر همدې اساس زه فکر کوم یو مسؤلیت امریکای متحده ایالات ته ورګرځي چې دوی دغه پروسه حمایه کړي، چې دی همیشه په د هغه کس چې هغه همیشه دوی توانیږي، یعنې د درېیم کس رول ښه لوبولی شي او دا ډول ستونزې د رامنځته کېدو لپاره دوی کولی شي د ښه د حل لاره پیدا کړي، او دی په دې کې ښه مخینه هم لري. همدغه ستونزې لپاره افغانستان ته هم راغلی. خو که اوس موږ تاسو وګورو، واقعاً کله چې دی د درېیم کس پایس باندې په دغه ستونزې د حل لپاره لاس په کار کېږي، مشخص ستاسو غوښتنې د څه څه دي؟ څه ډول کولی شي په دغه پروسه تاسو باور پیدا کړئ؟ څه ډول امکان لري پاکې او ناپاکې رایې سره جدا شي؟ او څومره رایې صندوقونه بیا د سره وشمېرل شي؟ لکه څنګه چې اوس هم یونما هم په دغه باندې دوی هم سره لاس په کار دي. د ابتدایي پایلو د اعلان څخه د مخه زموږ غوښتنې یو ډول وي، او کله چې ابتدایي پایلې اعلان سولې هغه دا 10 میلیونو څخه اضافه اعلان سولې. مخکې د کمیسیون رئیس نورستانی د یانکوویچ او د اصلاحاتو امپالین د ټیم د رهبرۍ سره په خبرو کې په دې ټینګار کړی و چې ټولې د رایې ورکوونکو ټولو شمېر چې دی هغه 1 میلیون دي. څه باندې 1 میلیون؟ نه، 1 میلیونه دا د یانکوویچ په حضور کې. یانکوویچ او نورو پوښتنه کړې چې دا خو به ډېریږ نه، ول نه تر 1 میلیونه نه ډېریږي. یعنې دا په ټینګار باندې ویل شوي دي، او د دې سند شته چې تر 1 میلیون نه زیات کړي. کله چې ابتدایي پایلې اعلان سولې، زموږ غوښتنو تغییر وکړي. موږ وایو چې زموږ غوښتنې دا دي چې 1 میلیون رایې چې د 1 میلیون څخه اضافه دي، هغه لومړی سر کې باید باطلې شي. د هغه وروسته چې دا کله باطلې سولې، موږ په هغه بین‌المللي معیارونو باندې چې د ټاکنو په شفافیت کې په مختلفو هیوادونو کې کار ځینې اخیستل سوی دي او هغه د اعتبار وړ دي، هغه زموږ وړاندیز دی. هغه د یانکوویچ یا د یونما هم هماغه وړاندیز دی، د نورو خواو هم هماغه وړاندیز دی. چې دوی خو ډاکټر صاحب دا خو دوی د اټکل په ډول سره یاد کړی وي کنه، یعنی دوی خو سل په سلو کې نشو ویلی چې په افغانستان کې سل په سلو کې 1 میلیون کسانو په انتخابات پروسه کې ګډون کړی دی. خو دوی 1 میلیون په شاوخوا کې خامخا چې 1 میلیون څوک کوي د انتخابات په ورځ باندې دغه شمېره ښیي، یا به خامخا 1 میلیون کته پورته پکې دی. خبات وروسته چې دوی د ټولو ولایت څخه خپل ریپورت اخیستی دی او څوري زل دي څخه تیر سوي دي، دا د کمیسیون د رئیس نورستانی خبره ده چې 1 میلیون رای استعمال سوي دي. په دې باندې ټینګار سوي دي په مجلس کې چې تر 1 میلیون خو به ډیریږي نه، هغه ول نه چې تر 1 میلیون دا نه ډیریږي. یعنی څوري وروسته تاسو خو ګورئ چې هغه د قسمی پایلو څخه د مخه لومړنۍ پایلې چې هغه په خپل محلونو کې یا مرکزونو کې ترسره کیږي، هغه مازدیګر تخلاصیږي، او دا غو نتیجه باید ولایتي دفترونو ته راوړل سي. ولایتي دفترونو خپل گزارش باید په یو دوی ورځې کې هغه ورکی مرکز ته، او مرکز څلرمه پنځمه ورځ چې کله سیستم ته ورورو داخليږي باید قسمی پایلې اعلان سي، او د قسمی پایلو وروسته ابتدایي پایلې او بیا نهایي پایلې اعلان سي. نو کله چې هغه لومړنۍ پایلې چې په محلونو کې وي او هغه مرکز سره رسیدلی وي، د هغه څخه وروسته چې دوی ته ریپورت راغلی و 1 میلیون رایې وي، او په دې باندې نورستاني ټینګار کړی و دا چې 1 میلیون نورې اضافه سولې، او که دوی درې ورځې دا ځنډېدلې وه ابتدایي پایلې، ممکن چې دا 9 میلیون او 10 میلیون ته دا مسله رسیدلی وای. او په دې باندې ورو ورو دغه د تقلب چې په پراخه کچه سوی دی، نړیوالې ټولنې ورو ورو دې پاکله چې شواهد پیدا کړل، هغوی د دې پاکله باندې جدي سوله، او د افغانستان وضعیت هم دوی ته جدي معلوم سو. نو پر هماغه اساس باندې نړیوالې ټولنې دا لازمه وګڼل چې په داسې وخت کې دوی د افغانستان د شرایطو څخه هم معلومات ولري، او په ځمکه کې د دواړو اړخونو سره وویني، د رئیس جمهور سره هم خبرې وکړي، او د اصلاحاتو همپالینې ټیم سره د تحول او تداوم د ټیم سره خبرې وکړي، تر څو د حل لار رامنځته. زه فکر کوم اوسنی حالت د هیڅ افغان لپاره د خوشي وړ یو حالت نه دی. هیڅوک د اوسنی حالت څخه خوشاله نه دی، بلکې ټوله کوشش کوي چې د دې حالت افغانان راوځي، یعنی په بد حالت کې یو. بله، مشخص تاسو د دولت تاسو چې ویل چې مثلا د ابتدایي نتایج کله چې اعلان شول، دغه وروسته اساس غوښتنه تغییر کړی دی. مشخص غوښتنه دغه چې دا یو من رای باید باطل شي بغیر کوم چونه چرا څخه، یعنی دغه رای چې درغلی په دې کې تر سره شوی دا، او د دې تڅنګ به نور د پات صندوقونو رای به سره
تفتیش کیږي دغه صندوقونه مغه اته زره رای صندوقونه دي او کنه د دې نه وروسته نور صندوقونه هم د اروپایي اتحادیې چې هغه یوولس زره صندوق معلوم کړي دي او اروپایي اتحادیې هغه په نقشه کړي دي او د اصلاحاتو هم پالنې ټیم هم په دې هکله باندې شواهد لري او په زمن کې د دې لپاره چې یوولس زره محلونه یا صندوقونه ولې تر سوال لاندې دي هغه خپل هغه میکانیزم یا معیارونه لري نو پر هماغه اساس باندې یوولس زره محلونه باید هغه د سره تفتیش سي او وکتل سي که په دغو یوولس زرو صندوقونو کې د اصلاحاتو هم پالنې ټیم رایه مشکوکه وه یا هغه تقلبي وه هغه باید د پاکې رایې څخه ناپاکه جلا سي که د تحول او تداوم ټیم دغه وروسته نتیجه اعلان سي نتیجه چې د هر چا په ګټه وه هغه د افغانستان رئیس جمهور دی او پاتې ټیم چې دی هغه به په اپوزیسیون کې دا طبیعي ده چې یو څوک یو به ګټونکی یو به بایلونکی خو تر هر څه اوس وخت کې تر هر څه مهمه خبره دا ده چې د جانکیر راتګ د درو اړخونو سره کتل او د اوسنی وضعیت باندې بحث کول زه فکر کوم دا ډیره مهمه ده او په اساسو شرایطو کې زه فکر کوم چې خدای دې وکړي چې دا یو نتیجه ورکړي او افغانان د دې حالت را ووځي کور ودان صاحب ژوندی اوسي خاله شنو غواړم دا موضوع تاسو سره مطرح کړم په صورت کې واقعا د جانکیر راتګ افغانستان ته او په ټوله کې خپل د امریکای دلچسپي دلته د افغانستان د انتخابات پروسه کې د دوی راګړېدل او د دوی د دریمګړي پایس باندې څنګه ډاکټر صاحب اشاره وکړه دوی دغه همکاري استاد په نظر په څه معنا سره ده دوی به وتوانېږي دغه ستونزې ته په اوسنیو شرایطو ته په کتو سره د حل لاره پیدا کړي تشکر با درود به شما مهمانان محترم و بینندگان عزیز معذرت میخوام من پشتو میفهمم ولی به دلیلی که قواعد دستوری پشتو رو خوب نمیفهمم مشکل نیست صحبت کنم بحثی نیست که جانکری میتونه حل کنه یا نه بحثیه که ما سفر جانکری رو چی میفهمیم آیا جانکری آمده به عنوان ابر فرستاده باراک اوباما تا هر تصمیمی که دلش خواست در افغانستان بگیره بخواد دست داکر صاحب عبدالله رو بلند کنه همین رو بکنه و اگه خود دلش شد دست دکتر صاحب اشرف خانی رو بالا کنه به عنوان برنده برای این مأموریت ابر فرستاده آمده یا نه جانکری آمده که پروسه انتخابات و دموکراسی که در افغانستان به بنبست خورده اعتماد سیاسی مردم افغانستان بالا این پروسه سلب شده متاسفانه هم به دلیل بازی های هر دو ستاد هم به دلیل بازی و اجرای چگونگی اجرای کمیسیون مستقل انتخابات یا کمیسیون نامستقل انتخابات چون نمی دو تا ترم از آدرس هر دو ستاد مطرح بشه به این آدرس ها در هر حالتش چیزی که برای ما به عنوان یک شهروند سیاسیه که ارزش های مدنی و ارزش های شهروندی برای ما مهمتر از همه چیز است و نمیخوایم به پاس هیچ مصلحت کوتاه بیاییم در قبال ارزش های شهروندی چون تجربه نشان داده که هر بار ما به پاس یک مصلحت اصول و ارزش را دور زدیم یک قدم جلو نرفته افغانستان را به یک سرخوردگی بسیار وحشتناک مواجه کردیم برای از اینکه ما همین دورهای باطل شکست های مصلحتی یا دورهای مصلحتی را کنار بگذاریم بیاییم اعتراف بکنیم به اصول قواعد و قاعده بازی دموکراتیک و بازی دموکراسی و انتخابات به عنوان بازی دموکراسی این رو درست تطبیق کنیم مرحله اول چیزی که بسیار مهم است اعتماد سازی بالای پروسه است اگر قرار باشد آقای جانکری آمده باشد که افغانستان را از بنبست اعتماد سیاسی عبور بده اعتماد سازی بکنه و ما یک گام پیش بریم فکر میکنم چند کار باید انجام شود همزمان که شرط های از دو ستاد مطرح میشه که چند هزار محل بررسی شود بله همزمان با اینکه سقف 7 میلیون و چند صد هزار تا شب اعلان نتایج ابتدایی که بعد آقای نورستانی آمد مردم افغانستان غافلگیر شد وقتی گفت 8 میلیون و 100 و چند هزار همزمان که اینا باید مورد بحث قرار بگیره من فکر میکنم جدی ترین موردی که پروسه انتخابات رو به بنبست مواجه کرده اسناد مبنی بر تقلب و یا شواهدی که او بیانگر یک سلسله تقلب بسیار ساختاری و حساب شده و مهندسی شده در درون سیستم است ای بررسی شود تقلب های عادی رو من نمیخوام بگم که به نفع یک کاندید شده یک نشده بله. در روز انتخابات هواداران هر دو کاندید به نفع هر دو کاندید تقلب کرده و این تقلب از نظر من چیزی نیست که بتونه نتیجه انتخابات رو تغییر بده
مشکلی که من دارم و چیزی که من را نگران میکنه برای 10 سال، 20 سال، 30 سال آینده افغانستانی است که تقلب، جل، تزویر و مهندسی با دموکراسی و انتخابات نباید بدل به قاعده، بدل به عرف و بدل به سنت غلط سیاسی در افغانستان شود. به همین خاطر آنچه 3 مجموعه از سند وجود داره فعلا، یک بخش اینا عکس های است که شهروندان تهیه کرده، به شمول عکسی که از ولسوالی برمل آمد شام که فرداش انتخابات میشد. دسته دوم اسناد ویدیوهایی هست که شهروندان تهیه کرده و روز فردای انتخابات روی فیسبوک ها و رسانه هایی که طلوع و سایر رسانه هایی که نشر کرد، ویدیوهایی را که در فضاهای باز یک مجموعه از افراد صندوقار پر میکنه. این دسته سوم چیزی که بسیار تکان دهنده بود برای ما و نشان داد که یک فکر سیاسی که از دفتر ریاست جمهوری بر مبنای همی اسناد، از دفتر ریاست جمهوری شروع تا دفتر رئیس دبیرخانه کمیسیون مستقل انتخابات تا پایین ترین سطح اداری که او اداره ولسوالی ها هست، یک سامانه، یک شبکه حساب شده، ساختاری شده و مهندسی شده در درون دستگاه برگزاری انتخابات تلاش میکنه که انتخابات را مهندسی کنه، جهت بده، دموکراسی را، اراده مردم را انحراف بده به یک مسیر. حالا بحث ما این است که تا زمانی که سرنوشت همی اسنادها، اسناد مشخص نشود، ما نمیتونیم اعتماد سازی بکنیم مگر این تعامل و معامله. سرنوشتی اسناد باید کی دیگر باید کار کنه؟ تا به نظر شما یعنی واقعا کمیسیونا باید این کار کنه، یک محکمه جداگانه برای ایجاد شوه، یا اداره سومی؟ من فکر میکنم یک بخش جدی بحرانی که تا اینجای کار بهش پروسه انتخابات خورده، مقصرش کمیسیون شکایات انتخاباتی است. من چون بالای متن مسوده قانون انتخابات و بالای متن مسوده قانون تشکیل وظایف و صلاحیت های کمیسیون مستقل انتخابات در درون دوره شورای همکاری احزاب و ائتلاف های سیاسی کار کردم، میفهمم و متن قانون عالم همین رو میگه که دستور میده به کمیسیون شکایات انتخابات که هرگاه تخطی، تخلف و تقلب صورت میگیره و در قبال از این هیچ نهادی، هیچ نامزدی، هیچ ناظر و هیچ مشاهد شکایت درج نمیکنه، کمیسیون شکایات انتخاباتی به دلیل اینکه پاسدار رأی مردم هست، بله، موظف است که خودش به این شکایت رسیدگی بکنه. اما وقتش برسه باز کمیسیون شکایات میتونند اجازه بگیره. دلیلی که من میگم بنبسته که تا اینجای کار اتفاق افتاده مقصر اصلیش کمیسیون شکایات، کمیسیون شکایات انتخاباتی کوتاهی از وظیفه خود کرده، همین حکم قانون را، همین ماده قانونی که بهش دستور داده را در نظر نگرفته، درست تطبیق نکرده. انتظار ما این بود، انتظار مردم افغانستان و حکم صریح قانون و دستور قانون به کمیسیون شکایاتی بود که فوراً فایل های صوتی نشر شده از آدرس ستاد اصلاحات و همگرایی که از طریق رسانه های همگانی نشر شد، چی رسما بهش میرسید یا نمیرسید در دستور کار قرار میداد و تا امروز در ظرف 3 روز یک لابراتوار تکنیکی انتخاب میشد، لابراتوار میشد در برنامه کلدیت یا یک برنامه دیگه این تشخیص میشد که فایل ها واقعی است یا نیست، به دلیل از اینکه اگر این فایل ها جعلی باشد، نماینده اصلاحات و همگرایی اینجا هست، معنیش این است که تیم اصلاحات و همگرایی با وجدان مردم افغانستان، با شعور و درایت سیاسی مردم افغانستان جعل میکنه، بنابراین باید مجازات اخلاقی مردم شود، از دور خارج شود. ولی اگر چنانچه نتیجه ای میشه که فایل ها دقیق است، آقای امرخیل در درون کمیسیون مستقل انتخابات، در ریاست دفتر آقای خرم، در درون تیم اصلاحات، در درون تیم تحول و تداوم که آقای پتمن و اینا بر اساس ادعای اصلاحات و همگرایی صدایش هست، وقتی چنین چیزی ثابت شود که درست است، من فکر میکنم معنیش میشه که دموکراسی، انتخابات در افغانستان به تاراج رفته و سلب اعتبار شده و سلب مشروعیت شده. باید انشاءالله بهتر کرد تازه بروید. یو مشکل دیگه شما چې دلته به اعتمادی ده، یعنی سید ده هغه مرجع چې دوی دغه غونه و پیجن شید درست دي کنه درست دي بغیر بیت کړه څوک منی په افغانستان کې بد وخت نه هغه څوک چې پړکی هغه هیڅ وخت هغه پر ځان باندې نه منی او دا هغه څه دي چې تر اوسه پورې واقعا موږ تاسو بیا هم تر اوسه د دیموکراسي هغه په خپل مرحله ته نه رسیدل چې تراتون کوي دغه سند هله پر انشاءالله بهتر ګرځم چې فرزان صاحب وخت نه سو فرزان صاحب وخت
دوستان از موضوعات اشاره وکړه او کوس متدی تر اوسه چې دوه نماندان توقع او هیله دی امریکای دی بهرنی چارل وزیر نه او یاد امریکای دی حکومت څخه څه ده چې دوی څه یعنی دوی توقع څه ده چې دوی څه ډول دغه پروسې لپاره د حل لاره پیدا کړي یعنی د سیاسي حل لاره پلټه کړي او کنه واقعا دوی د تخنیکی حل لاره پلټه کړي تر اوسه پر واقعا تاسو پیدا کړي په دې اړه بسم الله الرحمن الرحیم سلام او ترامپ وړاندې کول سره درنو ملمنو ته ټول لیدونکو او اوریدونکو ته یو د دوه ټیمونو خپل توقعات او خپل غوښتنې او خپل امیدونه دي او یو د افغانستان د ملت او د افغانستان د ولس توقعات او غوښتنې دي زه فکر کوم چې باید په جلا مبحث کې بحث باندې وسی په انتخاباتو کې یو مازل رامنځته دی او یو بنبس حالت ته رسېدلی دی دا حالت او یو ټیم کمیسونونه هم فقید اعتبار او د دوی د اعتماد بولی او لبل اړخ څخه حکومت او د بل ټیم لپاره کمیسونونه مشروعیت لري او د قانون په چوکاټ کې هر څه غوښتون کې چې باید حل سي زه فکر کوم چې که د نافذه قوانینو پر مبنا په حقوقي ډول په تخنیکی لحاظ موضوع بررسی سي یو اړختی او یو ډول نتایج شای ولري او که په سیاسي لحاظ باندې دغه بنبست د حل لار ولټول سي بل ډول نتایج شای ولري او شای توقعات هم د ولس او د ټیمونو متفاوت وي جان کیری د امریکا د متحده ایالاتو د بهرنی چارو وزیر دی او تر ډیره حد پورې د هغه وظیفه او د هغه کرکټر سیاسي کرکټر دی او دونه وخت هم شای ونه لري چې هغه په تخنیکي لحاظ دلته یو حل لاره راوباسي او دا د تخنیکي اشخاصو او افرادو کار دی ډیره توقع د ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله د ټیم د شاغل جان کیری له سفر څخه د سیاسي حل لاره ده او وخت هم بخنه وایي د امریکا تر اوسه پورې د جان کیری موقف معلوم نه دی جان کیری چې کوم لومړی خبرګون شوالی و پر درو موضوعاتو باندې ډیر اصرار کړی و هغه دا و چې د افغانستان بنسټونو ته باید احترام وسي د قانونونو په چوکاټ کې باید وسي امنیتي نهادونه باید په سیاسي موضوعاتو کې مداخله ونه کړي او د تشنج خواته افغانستان سیاسون باید وضعیت بونځي د امریکا د متحده ایالاتو د ولسمشر باراک اوباما تقریبا څرګندونې هم پر دې شانو متمرکز وي یوازې د جیمز ډابینز خبرې هغه دا وې چې بله لاره نشته یوازې دا چې یو ائتلافي حکومت را جوړ شي لهذا د شاغلی عبدالله د ټیم توقعات ډیره پرې دادی چې هغوی یو سیاسي حل لاره راوباسي زه راځم دې ته چې ولې هغوی تخنیکي حل لاره نه غواړي د دې لپاره دلایل موجود دي لومړی دلیل دا دی تاسو ګورئ د ډاکټر صاحب عبدالله په مشرۍ د اصلاحاتو او همګرۍ د ټیم موقفونه د انتخاباتو له لومړۍ ورځې څخه بیا تر اوسه پورې په مراتبو تغییر خوړلی دی په څو ډوله باندې په وروستیو موقفونو ته زه غواړم یوازې اشاره وکړم هغه دا و چې د اصلاحاتو او همګرۍ ټیم ویلي و چې 2000 محلونه باید له سره څخه وشمیرل سي تر دې مخکې غوښتنه دا وه چې یوناما یا د ملګرو ملتونو سازمان باید مداخله وکړي او د هغوی تر نظارت لاندې باید دا پروسه مخته ولاړه سي ملګرو ملتونو لپاره هرکلی وسو د افغانستان د حکومت او د تحول او تداوم د ټیم لخوا څخه هغوی دخیل سوله پروسې ته د دې توافق دا و چې 2000 محله وشمیرل سي په دې کې د یوناما د تخنیکي ټیم او د هغو تجاربو څخه چې په نورو دنیا کې یا د نورو انتخاباتو څخه هغوی د معیارونو او د هغو میکانیزمونو پر بنسټ باندې څو سوه محله وشمیرل سوله په هغوی کې ځینې رایې د ډاکټر صاحب اشرف غني او ځینې رایې هم د ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله 4000 څو سوه رایې د هغوی کې باطلې سولې هغوی موقف تغییر وکړي چې نه دا کفایت نه کوي باید 2000 محله باندې توافق وسو تر هغه وروسته د دوی موقف تغییر وخوړ یول چې یول زر چې مخکې شاغلی وزیري صاحب هم ورته اشاره وکړه تیر شپه یوناما چې د دوی په غوښتنه په پروسه کې دخیل شوی دی یوناما یو طرحه جوړه کړې وه او ولسمشر سره هم شریکه کړل او د کمیسیونونو سره هم چې 8000 محلونه چې هغه 43% د ټولو اراو کېږي او د 3.5 میلیونه تقریبا د ټولو اراو کېږي او د نړیوالو موازینو او معیارونو پر بنسټ باندې چې هغوی د مشروعیت او تفکیک د شو او د بدو رایو ترمنځ یو میکانیزم په حیث باندې مطرح کړی دی هغوی مطرح کړی دی ولسمشر او انتخابات
مطبوعات کمیسیونونه او د تاول او تداوم تیمور څخه هر کله کړی دی او زه فکر کوم دوی بیا هم خپل د یوناما چې دی د دخلت غشتنه کړي و شاید تر هاونه من یو دی وای چې یو لزر رای او د یو لزر رایو پر پر چیرلی او برسی باندې هم کفایت نه کوي محلونو یا صندوقونو باندې بلکې دوی وای چې یو میلیون رای دی ما سیواله تفکیک څخه ما سیواله تحقیق او برسی څخه باطل سي څه فکر کوم چې دا یو داسې غشتنه ده چې په هیڅ نه و معیار او په هیڅ نه و یو حقوقي چوکاټ کې نشي راداخله ده او سړی ورته دلیل هم نشي ویلی مثلا ولی تاسو وګورئ یو د تخمین مسله ده موږ هغه وخت هم ویلي وو چې دا په افغانستان کې دقیقه سرشماري نشته د هیڅ ولایت دقیق نفوس نه دی معلوم د افغانستان ټول دقیق نفوس نه دی معلوم واجدین د شرایط د رای ورکوونکو نه دی معلوم تر اوسه پورې دقیقه سرشماري لهذا و به کتل سي چې رای پاکي او ناپاکي د میکانیزمونو او د معیارونو له لارې څخه تفکیک سي او واقعي رای وشمیر سي ورسته معلومیږي چې واقعي څونه رای لیدل د خلاص لهذا لومړی پایلې اعلان سولې او ورسته شکایت کمیسون بررسی کوي او بین الملل هم دخیل دي او تر دې ورسته به معلوم سي یعنی دا من هيسته دی دلیل نس کېدل چې یو رای دی لکلی اراو څخه پرته له هیڅ نو تحقیق څخه هغه باطل است یو بل مسله دا ده چې یو د ولس اراده ده او د ولس غوښتنې او توقعات چې ما مخکې ول د ولس توقع دا ده ولس د دیموکراسي لپاره او د ولسواکۍ لپاره هر کله کړی دي تاسو وګورئ چې په افغانستان کې د انارشیزم په دوره کې مخکې در طالبانو چې ګډوډي و او جنگونه و او کورنۍ جګړې و او خشونت و او خلکو د زور د ټوپک او د لا قانون لاري څخه غوښتل چې ځان اقتدار ته ورسوي ولست طالبانو هر کله وکي او طالبانو ته غیر خلاص کړ کله چې طالبانو پر ضد باندې چې طالبانو هم د پلمړی سر کې ویلي چې موږ به واځي د زنجیرونه ایستکو او بیا به نو لوی جرګه جوړو او بابا یو ولسواک نظام راولو اما پر هغه تعهد باندې ونه درېدل او خپل زور تلاس واچاو امریکا متحده ایالاتو نړۍ ته ولست غیر خلاص کړ لا ورکلې ورته وای او په دې ژمنه باندې چې د دوی سره وسول جګوا کې د افغانستان لپاره به ولسواک نظام جوړوي یو مدني نظام ورته جوړوي د خلکو د اراو پر بنسټ په اقتدار تک څوک رسي نه د زور او د ټوپکو د د د د د د د د زر پر بنسټ باندې لهذا ولس په همدغه توقع باندې او په همدغه هیله باندې او د همدغه بهیر او جریان په تسلسل باندې د بالپیل او بالقوه تعدیدات سره سره صندوقونه تولاړه رایه وکاروله او د غواړي چې د خپل رای پر بنسټ باندې وغوښ خپل سرنوشت وټاکي سیاسي حل لار چې معادل په یو ائتلافي حکومت کیږي یا د یو څو سیاسيونو ترمنځ د حکومت یا د دولت په ونډې کولو باندې کیږي چې بیا هم د افغانستان ولس او د افغانستان ملت یو اړخ ته پاته کیږي او غوی بیا هم په فساد کې غوی بیا هم په ناکامه او ناسم حکومتداري کې غوی بیا هم په نامنې کې ژوند کوي او یو څو کسان به وی چې پر ټول امکانات په بند دولت په دوغي هغه په انحصار کې وي او ټول امکانات په دې په لاس کې ولس په ماشام ټوټې نه لري دا د ولس توقع یا د جانکيري څخه د افغانستان د ولس توقع دا ده چې د افغانستان ځوانه دیموکراسي چې ولس د دوی په غوښتنه باندې د امریکا د متحده ایالاتو د نړۍ په غوښتنه باندې ورس ورته حل کړی دی او ولس شتم سلم کړه د دې دیموکراسي تر شا ودرېږي د افغانستان د قوانینو تر شا ودرېږي او د ولس توقعاتو تر شا ودرېږي نه د یو څو کسانو چې غوی غواړي خپل ځان په قدرت کې وساتي غوی خپل امکانات او خپل منافع له لاسه نه ورکوي د غوی تر شا دی نه درېږي بلکې د افغانستان د دغه روند او د دیموکراتیک بهیر تر شا دی ودرېږي او هغه بهیر دا دی چې هر څه د افغانستان د قوانینو په چوکاټ کې او د افغانستان د بنسټونو ته د احترام په چوکاټ کې وڅېړي په تخنیکی لحاظ د شاغلی جانکيري مداخله او د بل هر اورګان چې په تخنیکی لحاظ مسله حل کی او تفکیک د اراو ترمنځ وکي د افغانستان د ولست له اوقات سره سر خوري اما په سیاسي لحاظ چې ائتلافي حکومت جوړ تک ائتلافي حکومت زیانونه او دغه نتایج بد او واقع افغانستان ولست غوملي بیر تر اگر زم تاسو ته خاله فرزان از این موضوع ته اشاره شوشن وایسته مخکې ډاکټر صاحب مرته اشاره درلو د دوی ویلي چې په ټوله کې واقعا
د دوی وختونو هم تغییر موندلای دی کله چې ابتدایي نتایج لاند شول دغه نو وروسته د خپل د یو شمیر محلونو د رائے د سره بیا شمیرنه چې د محلونو شمیر هم دوی د یو لزر په شاوخه کې محلونو ته اشاره وکړه وی دي ترڅنګ دوی چې یو میلیون رای چې غلطه زیاتوالی موندلای دی خو د کمیسیون اعلان کوي چې 2 میلیون خلکو ګډون کړای دی او وروسته 8 میلیون او یو سل څو زره رای کیږي دغه رای باطلېدل بغیر چې څراڅخه واقعا تاسو په نظر باندې تر کومه د پوره دغه وختونه کې تخنیکی موضوعات کې د تاسو سره شریک شي کوم تاسو ته منلول خا زه په دغه مقطع کې د افغانستان ملت غواړم چې مخاطب کوم او میلیونونه انسانان زمونږ استاد خبري اوري او د هرې کلمې او د هرې جملې تحلیل او ارزیابي کوي او قضاوت کوي او بل اخره مونږ محکوموي یا مونږ ته براءت راکوي دوه حالت نه خالی نه یو زه په یاد راولم ټول دوستان ته په دې میز کې چې ناستي او هغه خلک چې د ارګ په خواب او خیال کې دي او د قدرت په خواب او خیال کې دي که هر څوک دي بلا استثناء زه هغوی ته دغه نن به شاید په لسګونو زموږ افغانان په شهادت رسیدلی وي او میندو ته به یې جنازې ورځي هغه حالت دې په نظر کې وساتي هغه ویر او درد دې په نظر کې وساتي او د دې خپل هوا او هوس نه دي یو طرف ته شي او د دغه مظلوم انسانانو په درد دې ځان دردمن وګڼي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث مطابق دې ځان دردمن وګڼي زه یو بل خبره چې یو مهمه خبره ده زه نړیوالو ته دا خبره کوم او د افغانستان ټولو سیاسي محورونو او سیاسي شخصیتونو ته دا خبره کوم کده ولسواکۍ په مقابل کې دغه لوبې تر سره کیږي بیا د ولسواکۍ نور دفن کی په افغانستان کې د استبداد او د دیکتاتوري او پیلامه دوی شروع کی دغه څه د لوبې یعنی دغه لوبې چې دا اوس روانې دي د افغانستان د ملي پروسه سوسو ګوري بیا هم زه دا خبره کوم وایز مکه هغه سوځي چې په ور په بلوي هغه انسانانو چې خپل سرونه په لاس کې واخیستل او دغه ملي پروسې ته د خپل زعیم د ټاکلو لپاره د مشروع زعیم د ټاکلو لپاره راودنګل او د سرونو سره لوبي وکړي او منګه رازو د خپل سیاسي اغرازو په خاطر باندې د خپل شخصي خواهشاتو په خاطر باندې دغه د سرنوشت سره لوبي کوي زه فکر کوم دا سره جفا ده او نه بخیدون کوي جرم دی الله به ونخلي زه بیا هم دا خبره کوم زه بیا هم دا خبره کوم زه د افغانستان ملت ته خطاب کوم ګوره هر خبره کوم زه لازم بار بار زوایم زه جناب ساده سي بار بار زکوایم چې توجه وشي زه ګوره زه بار بار وایم موږ چې هر ادعا کوو د افغانستان د قوانینو پرانا کې کوو کومګه یو وخت ود افغانستان د قوانینو عدول وکړه د ملت دراشي موږ د محاکمه کې ګوره هر څه واضح دي تاسو وګورئ زه په ډیر افسر جناب وزیر صاحب ته او د دوی ټول محترم ټیم ته جناب ډاکټر صاحب عبد الله ته ګر چې کله کنا کله ګیلې گزاري هم را رسیږي اما هیڅ کله ما غو د انسانيت او د اسلامیت او د مدنیت خطوط نه دي نقص کړي زه راځم ما غمتل دی وای د فلانی چرګ یو په خلری د دوی چرګ فکر کوم چې په دغه مقطع کې د دوی غوښتنې یو په خلری یو مخف لري ما بل ورځ د جناب انجینر صاحب محمد خان چې ډیر محترم جهادي شخصیت دی د اصلاحاتو د هم پنل ټیم لومړی معاون او د جناب استاد محقق چې دقیقا استاد دی داغه مبسوطه مصاحبه ما وریدله زد سی یو تعبیر کوم لند شفافیت تعریف د اصلاحاتو او همپالنې په نظر د شفافیت تعریف یعنی د هم اصلاحاتو همپالنې ټیم برای شفافیت د دوی په اصطلاح لکه هغه فلسفه د یونان وای وای تعریف د اشیاء او اتفاقی نه دی موږ سره شفافیت تعریف دا دی چې هر هغه څه چې د افغانستان د قوانینو پرانا کې تر سره شي دا شفافیت دی د ملت اراو ته احترام دا شفافیت دی ولې د اصلاحات او همپالنې ټیم سره شفافیت تعریف د فلسفه په نظر باندې چې اتفاقی نه دی هغه دا دی یعنی شفافیت دا معنی چې کله د اصلاحات او همپالنې ټیم برنده اعلان شونه شفافیت را نظر شته سوسو ګوري وایا به زوره وره د پاس خيږي هغه مشهور خيصه د وسیل راغله او سړی پاس منډي وهلې وای ولې پاس منډي وای وای به وبوړې د وای به خو وبوړې د خلندې په تلوي نه سر زوري و هغه پاس تلي نو دا محترم دوستان هم تاسو وګورئ تسلسل د دوی د تسلسل غیر متناهي تاسو وګورئ درې زره شروع شوله بیا د 5000 ته ورسیده بیا د دوی د اتحادیه اروپאי اتحادیه څارونکو د غوښتنې په اساس نه پیګم د سر خپل سرویشته کنه شته د اوس جناب ډاکټر سیویل و یا غوی د غوښتنه کړی ده بنان د غوی غوښتنه مبناز موږ د غوښتنې د پاره ده چې د څومره غیر حقوقي خبره ده د اتحادیه اروپאי اتحادیه څارونکو 15 کس دي زه نه پیګم د غوی قضاوت به څومره قابل قبول وي د افغانستان ملت ته چې د غوی د غوښتنې په اساس د اصلاحاتو ډیر محترم ټیم د غوښتنې کوي زه راځم تاسو ګورئ لایته نه هی غوښتنې دي زه دا وایم
آیا په افغانستان کې دغه یو محور موجود دی چې دا تضمین ورکړي چې د اصلاحاتو او همپالنې ټیم دغه ورستۍ پیشنهاد دی؟ زه فکر کوم هیڅوک دې خبرې ته حاضر نه دي چې دوی تضمین ترسره کړي. زه باور لرم هر ګورې زه خبره کوم منګه هر هغه شفافیت ته چې پروسه تضمینوي او شفافیت هر هغه اقدام ته چې پروسه تضمینوي او شفافیت رامنځته کوي. ګوره بار بار صدا صاحب دا خبره مونږ کړې ده او بیا یې وایو چې مونږ هغه زعامت چې د تقلبي اراو په نتیجه کې راغلی وي هغه مردود ګڼو، مضمومي ګڼو او مترود دي زموږ په نزد، هغه د افغانستان په خیر نه تمامیږي. بنان هر هغه اقدام چې د افغانستان د قوانینو په رڼا کې ترسره شي مونږ هغه ته لبیک وایو. هیڅکله سګه کوي به خبر نه کوو. سیاسي حل لارې د لپاره تاسو غواړئ کار وشي او کنه خپل تخنیکي موضوعات تاسو ګوره سیاسي بحث معنا که سیاسي بحث دا وي چې منجر شي سیاسي مذاکرات یو ائتلافي نظام ته یو سهامي شرکت ته هرګز د افغانستان ملت دا ووري بیا هم دا خبر کوي چې مردود دي تاسو بالکل د سیاسي مذاکرات چې منتهي شي ائتلافي نظام ته یو خبر آشنا سي وکړل چې دا بمب سره موجي شوی دي انتخابات نور خپل هویت د لاس ورکړی دي. اما زه دا خبره قاطعانه ردوم د افغانستان ملت رأی ورکړي انتخابات اوس هم په خپل چوکاټ کې دي، هیڅکله د خپل چوکاټ نه دي وتلي. موږ امیدوار یو چې د انتخاباتو محترم کمیسیونونه هغه حلف چې د خدای سره یاد کړی دی، هغه مسؤلیت، ستر مسؤلیت چې د خدای او د دې ملت په وړاندې لري، هغه درکي او د انتخاباتو پایلې. زه بیا هم دا خبره کوم جناب سعادت صاحب، والله العظیم دا زه په قسمی الفاظ درته وایم چې زه په پایلې نه پوهیږم چې بل اخر دا پایلې د چا په لهو او د چا په علیه تمامیږي. کېدای شي د جناب ډاکټر صاحب عبدالله چې یو ډیر شریف انسان دی، یو ډیر معزز انسان دی، دا غوی په نفع تمام شي، دا څه مشکل لري؟ موږ به د یو قوي اپوزیشن په حیث باندې تبارز وکړو، موږ به واقعا به مبارزه وکړو. د دې نم دا غوښتنه ده که چیرته انتخاباتو کمیسیون دا اعلان وکړي او تاسو په علیه اعلان وکړي، یا زموږ په لهو یا عکس دا وکړي، تاسو د یو قوي اپوزیشن په حیث باندې راشي، د نظام کې د ملت لپاره راځي چې لاس ورکو، لاس ورکو لکه د ورونو غوندې کارو. سلامات سکه واخو راګرځم تاسو ته خپل موضوع ته اشاره وشو. دوی ویل چې واقعا که چیرته دوی به دا غوښتنه تاغه پورې بیا هم تکراری ترسو چې دوی ګټون کې اعلان نشي، او که چیرته دوی بایلون کې هیڅ وخت دغه پروسه دوی نه مني او پروسه هم دوی وایي شفاف نه او په ټوله کې پروسه سره دوی هغه لکه څنګه چې اوس ورسره مخته ځي همدار مخته ورسره ځي، واقعیت هم دغه څه دی او کنه ستاسو هدف مو خپقه دغه ده چې شفافیت پروسه د پارلمان سره چې سپراتون کې به دا دولت سره نشي؟ شه زه فکر کوم چې دا ښه استدلال نه دی او معقول سیاست نه دی، او فکر کوم چې دا په سیاست کې خامی ده چې یو څوک یو لوری یو د یو قوي ټیم یو استازی یا دغه پلویان بل ټیم ته دا وایي او یا یو ډول مخاطب کوي چې دوی وړاندیزونه تغییر کوي او یو وړاندیز نه دی. زه فکر کوم چې هیڅکله یو سیاسي جریان د یو قضیه په وړاندې که هغه حقوقي که هغه سیاسي او که هغه د هیواد د دوو هیوادونو په کچه باندې وړاندیز یو وړاندیز نه یي. دا وړاندیزونه د وخت په تغییر سره وړاندیزونه تغییر کوي، موزیګری تغییر کوي. په سیاست کې هیڅ کله هغه د ملا نصرالدین مسله ده چې وای د څو کالو د 15 کالو بیا دیش کالم پښتنه ځینې کې د څو کالو وای د 15 کالو زما یوه خبره ده، یعنی په سیاست کې دا ډول نه یي. دوی باید د دې څخه پوسی چې هر وخت د قضیه په عقله باندې د وخت په تیریدلو په دغه باندې وړاندیزونه شرایط دا تغییر کوي، موزیګری تغییر کوي او په زمین کې لوري تغییر کوي. یو مثلا نه تغییر کوي، دا معقول دی، دا اصول دی، دا بنسټ دی، دا معیار دی چې دا شی تغییر کوي. هغه پر همدې اساس باندې چې وخت ما سره د دې حساب کې چې ټولی رای او د رای ورکوونکو شمیره 1,000,000 دی، زه ستا سره د هغه پر اساس باندې یو میکانیزم ته ځم. کله چې ته راته وایې چې دا 8,000,000 دی، بیا راته وایې چې 9,000,000 دی، بیا زما وړاندیزونه تغییر کوي. نو دا معقول سیاست دی. زه فکر کوم چې دوی د سیاست د اصولو او بنسټونو څخه باید دقیقه مطالعه ولري. یو مسله بل دلته د ولس خبره وسوله، زه درته وایم چې ته دومره د ولس په درد پوهېږې چې ولس بیچاره دی، په هلمند کې په سنګین کې وژل کیږي، په تګاو کې وژل کیږي، په نورو سیمو کې د فقر بې سوادۍ او په زمن کې د دې سره مخامخ دي، د ناامیدۍ سره مخامخ دي. ته په پوهېږې، ته وینسې دا ولس ته د یو حل لاره ورکه. ته خو د یو جریان یې چې ځان ته یو روشن فکره جریان وایه، ځان ته دا وایه چې په واقعي ډول سره زه د افغانستان د خلکو استازی وم. ته د ولس لپاره څه طرحه لرې؟ ته د ولس لپاره کومه معقوله لار لرې؟ ته وینسه د هغو مسایل غوښتنو څخه تېر سه چې عملا دې د ولس
کس درای په مقابل کې توهین کړی دی او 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 تقلب دی کړی دی، ته هغه کسان چې تقلب یې کړی دی هغه خلک وغنده، ته هغه پروسه چې بدنام وسول چې موږ په تقلب کړی بعد یې کړی د تقلب چې کړی همیشه دوی د خبره کړی. مسله دا ده چې دلته د ولست د درد خبره وسول، د ولست د پیغام مسله وړاندې وسول. زه وایم چې بې له شکه چې ولست په دې حالت کې دی چې تی دومره په درد باندې پیژې، تی دومره په ستونزې باندې پیژې، ته ورکه ته د دې ولست په وړاندې ودرېږ، دې ولست د حل لاره ورکه. ولست اوس ډېر ښه پوه شوی دی ډاکټر صاحب، اوسه ګوره د ولست واقعا پوه شوی چې ولست په دې باندې پوه شوی چې دا کسان چې واقعا همیشه ورسره ژمنه کړې یو په خپله ژمنه نه دی ولاړ، همیشه دوی سیاست ورسره کړی دغه ټول چې واقعا اوس دغه ژمنه په دې قضیه کې چې دی دواړه لور باندې دواړه کور دی ودان، اوس دواړه لور مسله ده چې یو څوک دی یو اړخ استایستوب کوي. زه دا وایم چې دواړه اړخونه ګرام دی په مسله کې، په دې مسله کې په دې ګرام دی که هر څومره افغانستان خلک ستونزې داخليږي مسولیت دواړه اړخونه ته ګرځي، یو اړخ ته نه ګرځي. د قضیه دواړه اړخونه دي چې یو د تحول او تداوم ټیم دی، یو د اصلاحاتو هم پالن ټیم دی. زه فکر کوم چې یو لوری ګرامول او بل لوری چې وایي چې زه د ولس په درد باندې پوهیږم، نو ورکه تر هدي ولست د ولس دردونه لاسرسی ورسه. تاسو کوم لاره غوره کوئ؟ سیاسي حل لاره د دې لپاره او کله وخت تخنیکی موضوع باندې خبرې یو مسله چې فرزان صاحب ورته اشاره وکړه. زه فکر کوم چې د اصلاحاتو همپالنې ټیم د دې غوښتونکی نه دی چې په سیاسي حل لاره باندې د لومړی خبره وسی. دوی د یو وار د اصلاحاتو همپالنې د ټیم د غوښتنو څخه د وړاندیزونو څخه ځان خبر کړي او په دې ځان پوه کړي. زموږ استازیتوب لطفا یو داسې څوک چې هغه د دې ټیم استازی نه، هغه دی نه کوي خو استاز د ټیم رسټیال دغه کولی شي د ښاغلي محقق په بحث کې د خپله ویلي چې دی وایي په افغانستان کې د یو کال لپاره یو انتقالي حکومت باید جوړ شي چې بعد یې حل لاره نشته. یو د حل لارې دي په یو تحلیل کې یو رسمي وړاندیزونه دي. رسمي وړاندیز موږ دا دی چې د پروسی هغه تخنیکی اړخ باید تقویه سي، پاک رایه د ناپاک رایه څخه جلا سي او د افغانستان د خلکو په رایه باندې یو رئیس جمهور وټاکل سي چې د اکثریت ملاتړ لري، تر څو د ولسواکۍ بنسټونه تقویه سي، تر څو قوانین ته درناوی وسي او افغانان دا د یو اصل په صفت د ځان سره اومني او پر هغه باندې باور اضافه سي. دا زموږ غوښتنه ده، دا زموږ وړاندیز دی. ها اوس راسي تحلیلي موضوع شه، افغانستان د بمبست سره مخامخ سو، انتخابات د بمبست سره مخامخ سوله، رئیس جمهور او حکومت هم په دې کې مداخله کوي او بخړې که خپل مایان پکې نیسي، هر څوک هم ممکن بهرنیان دي هم حکومتي اداره هم نور اړخونه. په داسې یو حالت کې د حل لاره د افغانستان د ولس لپاره څه شته؟ په تخنیکي ټیم باندې توافق نه کیږي، د جانکیری په منځګړیتوب باندې باور نسته، دوی نما په منځګړیتوب باندې نسته. ته داسې فکر وکړه چې یو لوری نه، یو لوری نه، یو لوری نه، یو لوری بیا نه لري، بالاخره به دا مثلا نور هم د بمبست سره مخامخ کله که بمبست سره مخامخ سو د حل لاره چی شته؟ راځي چې سره کښېنو، د ولس دې حالت راوباسو. په څه ډول؟ په انتخاباتو تخنیکي کمیټو باندې باور نسته، راسي چې هغه ته یو حل لاره پیدا کړو. کلم چې د حل لارې مسله وړاندیز وکړي په ګډه باندې، دا خپله د سیاسي حل لارې معنا لري. یعنی ائتلافي نه نه، ګوري د سیاسي حل لاره په څه معنا سره دواړه ټیمونه سره یو ځای شي کار په ګډه سره وکړي؟ په هیڅ ډول. زه فکر کوم چې سبا ورځ ته به قضایو یې څه روښانه شي، د دواړو ټیمونو دریځونه او د رئیس جمهور سره چې د جانکیری خبرې هم سوي دي، په جزئیاتو به هغه هم راوځي. او آشنا صاحب چې یو مسلې ته اشاره وکړه، له ډېره مهمه ده چې آیا جانکیری د اوباما له خوا څخه په دې اساس باندې رالېږل سوی دی چې یا به د ډاکټر صاحب عبدالله لاس پورته کوي، یا به د ډاکټر صاحب اشرف غني لاس پورته کوي، که پر دې اساس باندې چې د دوی وړاندیزونو ته ګوري او بیا وړاندیزونو وروسته دواړه اړخونه سره ګوري، که د یو حل لارې ورته پیدا کړي چې دغه اړخ یو اړخ دی او هغه چې دی امر دی او دوی د خپل صلاحیت څخه کار اخلي او یو ډول مداخله ده د افغانستان په داخلي چارو کې، نو دغه جزئیات به هم د جانکیری د سفر معلوم سي، هم د ډاکټر صاحب عبدالله سره چې نن کتلي دي او موږ دغه میز ته چې رالو د دوی ملاقات روانو، دغه جزئیات به زموږ د ټیم هم موږ په دې پوسو. او هغه جزئیات چې زه فکر کوم چې شینواری صاحب هم تر دا اوسه د جانکیری او ډاکټر صاحب اشرف غني د لیدونو کتونو د جزئیات څخه خبر نه دی، که خبرې لطفا هغوی دي دوی وایي من نه کوم. استاد همدارنګه د رئیس جمهور سره د کتنې جزئیات هم تر دا اوسه نه دي. حالا اشنا که از راش دیت اعتماد باند بحث و شو اعتماد سازی واقعا پوستان شرایطی که
څه ډول شونې ده؟ یعنې کله چې واقعا ماتو په خپل منځ سره اعتماد یو پر بل باندې ونه لرو، درېیم کس چې راځي هغه څه ډول کولی شي چې هغه د ماتو تر منځ دغه اعتماد سازي وکړي؟ یعنې په کوم اساس باندې په کومو شیوو څخه دوی کار اخلي تر څو د دواړو ټیمونو تر منځ اعتماد سازي وشي او پروسه باندې دوی اعتماد پیدا شي؟ یک معقوله است که از ماست که بر ماست. من فکر میکنم هیچ ابر فرستاده از آمریکا، اروپا و از هیچ کجای زمین نمیتونه تا زمانی که اخلاق سیاسی و وجدان سیاسی رهبران سیاسی افغانستان بیدار نشده و رهبران سیاسی افغانستان در هر دو تیم و در ارگ ریاست جمهوری افغانستان با توجه به الزامات اخلاق سیاسی و با توجه به احترام گذاشتن به مردم افغانستان نگاه نکنه به آینده سیاسی افغانستان، این مشکل حل نمیشه. دو تا بحث است. مشکل راه حل تکنیکی داره یا حقوق یا سیاسی. یا اصلا مسئله سیاسی است یا یا تکنیکی. بله که مسئله ظاهر مسئله یک مسئله تکنیکی هست. اختلاف در مورد سقف مشارکت، اختلاف در مورد میزان مشارکت در 6 ولایت و سقف بالای 130% مشارکت در چند ولایت که ادعای اصلاحات و همگرایی هست و همین رقم یک بحث تکنیکی دیگه در قبال فایل های صوتی، تقلب یا واقعیت، اصالت یا جلب. اگر ما بحث تکنیکی میکنیم، تنها چیزی که میتونه انتخابات افغانستان را از این بنبست، از بنبست تکنیکی عبور بده، پیش از اینکه سقف 8 میلیون رو بحث کنیم، پیش از اینکه مشارکت جنوب رو بحث کنیم، این 6 ولایتی که اصلاحات و همگرایی میگه بالای 100% مشارکت کردن، مسئله تکنیک فایل های صوتی است. این باید روشن شوه اگر ما بحث تکنیکی میکنیم. بله. اگر این معلوم شد که اصلاحات جعل کردن، بحثی که ما قبلا کردیم. اما باور ما چی است؟ ما فهمی که من از سیاست افغانستان دارم، از تاریخ سیاسی افغانستان دارم و از بازی رهبران سیاسی افغانستان در هر دو تیم و از خیمه شب بازی های شخص رئیس جمهور افغانستان دارم در قبال سرنوشت مردم افغانستان، باور من است که ظاهر قضیه، صورت این مسئله بحث تکنیک است، اما پشت این بازی تکنیک یک اراده سیاسی ناسالم، یک دید سیاسی غلط و اشتباه نسبت به آینده افغانستان، افغانستان را، انتخابات افغانستان را و هر دو تیم را به همین بنبست مواجه کرده. این دید اشتباه از پشت میز رئیس جمهور افغانستان شروع میشه متاسفانه و تعمیم مییابد در کمیسیون مستقل انتخابات و تعمیم مییابد در درون تیم اصلاحات و در درون تیم تحول و تداوم. البته که تیم اصلاحات و همگرایی هم در جاهای نقصهای خود داره، ولی بنبست انتخابات را وقتی میشیم گپ میزنیم، باور من است که مقصر اصلیش رئیس جمهور است. آقای نورستانی به عنوان مأمور رئیس جمهور و آقای عمرخیل به عنوان مأمور کارگماشته رئیس جمهور است. کوم خپل خبرې په لاندې ټکو وکړه. اول خو زه خوشاله یم چې وزیر صاحب ومنل چې دوی تغییر د موزه د دوی د ټیم له خوا څخه ومنل سو. زه به راسمه هغه تغییر چې په کلیات کې عمومیات کې په جزئیات نه. اول ډاکټر صاحب عبدالله وویل چې موږ پروسه تحریمو ترڅو پر چې د امرخیل صاحب وظیفه نه تعلق سوی او بیا وظیفه هم پروسه تحریم کړله. امرخیل صاحب لاړی بیا دا بل موضوع چې تخمین ولې سوی دی، تخمین هغه کمیسیون نه درلودی چې 1 میلیون یا شاوخوا کې ولې اضافه تر 1 میلیون موږ یې لرو چې موږ یې دا 6 میلیون یا 15 میلیون سوی دی. په داسې حال کې چې نه دقیق سرشماریز ما سرسته نه ده سرسته او دی مدیریت د پروسې کې کلونه کلونه دی حق نه لري زه لرم شه. یا مثلا د ځینو ولایتونو کې رای ورکوونکو تعداد زیات و کم و چې هغه زه فکر کوم بل ملګري ملتونه چې مداخله وکړي او نظارت یې وکړي. بیا وروسته ویل چې اوس ملګری ملتونه چې داخل شوي دي او هغه طرحې څخه عمدې حمایت نه کوي، وایي اروپایي اتحاد چې 15 ناظرین لري او هغه ټول افغانستان ښاغلي سعادت شکایت کمیسیون یو لیکنه کې په ډېر وضاحت باندې د هغوی سره خپل بحث واضح کړی چې ما د هغوی سره دلایل وویل او ته ویل چې ته څنګه کولی شي په 15 نفرو ټول د افغانستان پروسه تر نظارت لاندې ونیسي او رپورټ وویل موږ صرف یو رپورټ شاد. بل موازی حکومت د ډاکټر صاحب عبدالله څرګندوي بل اخر د جانکيري ته انتظار او جانکيري راتګ او د دې لخوا څخه دعوت د تغییر د موضوع د ډاکټر صاحب عبدالله څرګندوي موږ جرګي او قوانینو ته زمينه مساعده کړي چې قوانين رامنځول او جرګي رامنځول موږ د کار وکړي او موږ د زارو یو تاریخ غړپ تیر کړي او د ولسواک نظام ومانه او نور نو بیا زموږ حق دی په یو ډول د موضوع د ځکه چې د خلکو رائے تصمیمي کې نه دي دا نو ژرند کده پلار دام پر وارد نو تر پرونه پرستاون نن بیا زماده دي دا ټول موضوعات سمتي او تنظیمي او هغه قومي موضوعات ته ټیلوي شه.
بل خبره دا ده په لومړی دور کې موږ ګټون کې په داسې حال کې د شکایت کمیسیون فیصله ومنله او لاړه دوام دور ته انتخابات کې ګډون وکړي. اوس وایي چې په لومړی دور کې موږ ګټون کې هتا معاون صاحبانه وایي چې لومړی دور باید مدار د اعتبار وسي. حتی وایي چې 15 کاله مخکې هم زه رئیس جمهور وم او خپل پلویان ته وایي چې زه حکومت اعلانوم حتما د کار کېدونکی دی. معنا یې دا ده چې تفکیک د اراو ترمنځ وسي، شفافیت رامنځته سي، ام که زما په ګټه نه وځي نه منم زه باید حکومت اعلان کړم. تا دغه موضوع دی د دوی د ټیم که دغه تغییر د موضوع دی منی خو ډېره ښه خبره. بله موضوع ده زه په خلاصه ټکو کې اشنا صاحب د یو خبرو سره زه موافق یم، هغه دا چې ټول هغه مدارک او اسناد او شواهد د تخلفات او د تقلبات په ملي پروسه کې هغه باید وڅېړل شي او قانون د تخلف او د تخلف پیشبینی کړی ده، ځکه د شکایت کمیسیون من حیث د یو محکمې په حیث اگر هغه قانون کې ځای لري. زه فکر کوم که د یوه اړخ څخه د اصلاحات او همکارۍ ټیم وایي چې زما لپاره دغه موجوده حکومت هم 15 کاله مخکې دوی وایي دا په تخلف باندې مخته منځ ته راغلي، خپله ډاکټر صاحب عبدالله په صراحت وایي دا دوی دپاره د منلو وړ نه دی، قضا د دوی دپاره د منلو وړ نه ده، کمیسیونونه د دوی دپاره د منلو وړ نه دي، قوانین د دوی دپاره د منلو وړ نه دي. د کومو قوانینو په چوکاټ کې یو جرم خو قانون وایي چې پلانکی شی جرم دی، پلانکی نه دی، مجزا یې دا ده. ښه، دا څوک وڅېړي یو او د کوم قوانینو پر مبنا باندې وڅېړل شي؟ یاز زه فکر کوم زه هم غواړم نه هیڅ ځوان نه هیڅ د فرد افغانستان چې ټول شواهد باید وڅېړل شي. اما کمیسیون د شکایت ته وخت ورکول شي، مخکې آشنا صاحب خبرو خبرو کې ول کمیسیون د شکایت تر اوسه پر خپل کار نه و شروع کړی، تر اوسه پر هغه علني خپل شکایت سیلی او مدارک او اسناد او شواهد سیلی او وروسته فیصله کې فیصله نه کړی، کار نه دی شروع کړی او مخکې حکم ور باندې کیږي چې هغه زمرد پر دی اعتماد ور نه دی. د دې معنی څه ده؟ د دې معنی دا ده چې ولسواکۍ ته او د ولس آراو ته تعهد نسته، ژمنتیا نسته، په خوله باندې یو څه ویل کیږي، په د پردې تر شا هغوی کوشش کوي چې په هر نوه باید قدرت ته ورسیږي، یا د ائتلافي حکومت په شکل کې یا په خپل ځان په شکل باندې. د امریکا څخه د دوی غوښتنه هم دا ده چې 13 کاله مخکې د طالبانو د نظام د سقوط وروسته ما ستاسو سره د بن په پروسه کې همکاري کړې وه او حکومت مو جوړ کړي، اوس موږ ته قدرت راکړي. همدغه واضح غوښتنه ده او دغه سیاسي حل لارې هغه اصلي مفهوم دی چې دی ژوندی وسف حزان صاحب پای ته رسېدلی دی. خو زه غواړم وخت به درکړ شوی وای کومې خبرې چې جناب وزیر صاحب او جناب دای بیا غواړي وخت پاتې شولې. زه یو تشکر د کوم د آشنا صاحب نه چې غیر مباشر خه ماموریت د اصلاحات او هم پالنټین لپاره دا غیر مباشر نه است، من منتقد سره نه غیر مباشر ماموریت هستم و هوادار اصلاحات و همگرایی. خب امیر اگر شک نیست کاش کی ای کاش کی مباشر ماموریت هغه مقابل کی چې تک میکړه یو ساشو دی مهمه است، مهمه است که اگر من ماموریت ادا کردم اگر من اهانت کردم، اگر من دروغ گفتم، اگر من افترا کردم شما و دادگاه افغانستان ولی وقت ما واقعیت ها رو میرم بگویم دیگه شما که تک میشه واقعیت نکنید کشور مقابل کی چې تک میشه ستا شوند غوړی شوی د ډیر خمامری ته جزا کوم الله داسې بحث نیست. ما در پیشگاه ملت افغانستان حرف زدم، در پیشگاه سیاست افغانستان حرف زدم. از من نوبتی به وزیر سیاست کم به بجلی مخبران اگر کم کنم زه خدا به چون وقت کم دی زه پیغام زما پیغام زه بروسی پیغام ورکم زه د افغانستان ملت او د خپل محترم رقیب ټیم ټول دوستان ته زما دا پیغام دی چې د افغانستان د قوانینو پرانا کې دی ټول عمل نه تر سره کړه. داسې دی ونه کاندي چې د افغانستان تاسو ګوریا بل ورځ د افغانستان د رئیس جمهور رئیس عکس په ډیر مفت زیحانه شکل رواخی سود بخوره دی که زه فکر کوم دا د افغانستان معنوي پلار دی، رئیس جمهور یعنی معنوي پلار دا اهانت دی د افغانستان. گرچه ما دا خبره شاید زړیره د خپل شخصي موقف نه وکم، اما دا د افغانستان ټول ملت ته توهین دی، د افغانستان رئیس جمهور عکس ته توهین کول، دا د افغانستان ټول ملت ته توهین دی، هغه د افغانستان رئیس جمهور دی سلامات خپل شخصي اغراض سره راخلو دغه معنوي موقف او مقام ته پټ سرګه ګورو. السلطان زي حدیث وایم السلطان المسلم ظل الله في الارض، من اهان سلطان الله في الارض اهانه الله. دا ټول علما دا حدیث وای چې سلطان مسلم دا سوره دا الله په ځمکه باندې دی، څوک چې توهین سلطان د مسلم ته کاندي الله به دا غزلت کوي. الله به خغله شوی سلامات وسی کم نه دا چې دلته یو څه اخلاقی بس وسی او جنجال او چیغه اوناری نه او په اوسلی باندې بحث وسی. یو مسله دوه مسله دا ده چې کمیسیونونو ته اشاره وسو فرزان صاحب تاسو ګورئ زموږ په سیمه کې چې دغه سیمه دی د قاضي د فساد لکبل خلک په طالب باندې فیصله کوي، اوس ګناه د قوانینو ده که د دې قاضي ده نه د دې قاضي ده. دلته هم دغه سی فاسد
اشخاص په دې کمیسیونونو کې حاکم دي، نو خلک مجبور دي چې یو بل قانون ته ولاړ سي، یو بل مرجع ته ولاړ سي. یو مسله دوه مسله دغه پاک د جمهور داکس د جمهور عکس پاک لباندې به له شک چې ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله هم په دې باندې خپل هغه خواشینتوب وشو، هغه هم په دې خواشینه دی، موږ هم په دې خواشین یو. په دې باندې په ټول افغانستان کې تکرار شوی دی. یو مسله ده، یو مسله ده د خلکو احساسات دا په داسې ټولنه کې لکه افغانستان چې دی دا مشکل ده چې کنټرول کې، لیکن د یو ټیم په صفت موږ په دې باندې بخښنه غواړو او ډېره مننه کوم چې طرفدار نه یو چې د یو جمهور عکس دی هغه د ګورې جناب صدر صاحب که وخت دی ورکړ دا یو مجبور بیا د وخت رئیس جمهور در افغانستان یا در هر کجای دیگر برای شهروند پدر معنوی یا به هیچ عنوان پدرش نیست. کسی است که با رأی شهروند میآید، با رأی شهروند میره و هر کجایی که تقلب کنه، تخلف کنه، با مجازات شهروند مواجه میشه. و این حرف شهروندی که میگم از اینجا است. در قبال آن چه آقای شما میگم دای اسلامی طول این نمایندگی نشی که ولی دای اسلامی طول این دای در افغانستان تک لطفا بحث را انحراف نتین از اسلام طول این استفاده نکنین. دای اسلامی طول این نمایندگی نشی که ولی دای اسلامی طول این دای در افغانستان تک لطفا بحث را انحراف نتین از اسلام طول این استفاده نکنین.